بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو نن به خبره کوو په 1000 سبسکرایبر باندې او په 4000 غنټې واچ ټایم باندې. خو د ټول نه مخکې چې څونه ملګري زما په چینل باندې نوي یئ هغه زما چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او کمنټ هم وکړئ، ځکه چې په دې باندې زموږ حوصله افزایي کیږي، ستاسو به هیڅ هم نه کیږي او زموږ په حوصله افزایي کیږي. نو د هغې نه مخکې بیا موږ تاسو له نور هم ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړو. اوس به راشو د خپل ټاپک سایډ ته. نو تاسو به په یوټیوب باندې ګورئ ډېر قابل ترین خلک چې د چا 10 میلیون، د چا 4.5 میلیون، د چا 1 لاک 2 لاک مختلف سبسکرایبر وي او هغې تاسو ته مختلف ټریک راوړي، مختلف ټریکونه راوړي. چېرې داسې ټریک وکړئ نو تاسو ته به دونه پیدا کیږي، په تاسو به دونه ویوز راځي، ستاسو به په 2 ورځو کې 1000 سبسکرایبر پوره کیږي، ستاسو به په 15 ورځو کې 4000 غنټې واچ ټایم پوره کیږي. که څوک تاسو ته ښایي نو دغه به ستاسو د دوکې دپاره وي، ستاسو د نقصان دپاره به وي. بس د شارټ کټ طریقه څه شی دي چې هغې ته محنت کول دي، چې څونه زیات محنت وکړي نو دونه به ښه ښایسته ستا سبسکرایبر هم راځي، ستا به واچ ټایم هم برابریږي او ستا به ویوز هم راځي. او بله دا ده چې که موږ وګورو نو نه چاته د منت کولو څه ضرورت شته چې زما چینل سبسکرایب کا، زما ویډیو وګوره، زما واچ ټایم سیوه که، دا هیڅ قسمه ضرورت نشته. ضرورت د څه شي دی؟ د محنت دی. او د هر کار دپاره د محنت ضرورت وي، بغیر د محنت نه یو کار هم نه کیږي. که موږ ایجوکیشن سایډ وګورو نو 15-14 کاله چې خلک سبق وایي، تعلیم وکړي، نو هغه هله د یونیورسټۍ نه فارغ شي او ایجوکیټډ شي او بیا مثلا ځان له یا جاب او یا بزنس او یا مختلف د دنیا چې څه نظام وي هغه کوي. نو د دې خبرې مقصد مې دا دی چې یوټیوب له هم ټیم ورکول پکار دي، چینل له هم ټیم ورکول پکار دي. او د ټول نه ښه خبره دا وي او دا چې کوم د شارټ کټ خبره ده نو د شارټ کټ خبره داسې ده چې هغې له به تاسو محنت کوئ. شارټ کټ هیڅ کار هم نشته چې په شارټ کټ د یو کار دپاره هم شارټ کټ نشته چې تاسو شارټ کټ استعمال کوئ او په هغې طریقه په لنډو باندې ورشئ او هغه خپل مقصد حاصل کوئ. د مقصد حاصلولو لپاره به محنت پکار وي، د ټایم ضرورت به وي، د وخت ضرورت به وي. که دا تاسو سره وي نو بالکل تاسو هر یو کس کامیابېدی شئ، هر یو کس خپل چینل کامیابولی شئ، هر یو کس مخکې تلی شئ او هر یو کس خپل ویوز، خپل 4000 غنټې واچ ټایم، 1000 سبسکرایبر پوره کولی شئ. او هغې خبره دا ده، مین پوینټ دا دی چې موږ له پکار دي چې د یوې ویډیو نه بله، د بلې نه بله داسې جوړو او مخکې ځو. نو موږ له پکار دي چې د یوې ویډیو نه دویمه موږ کله جوړو چې هغې له ښه ښایسته تمنیل موږ جوړ کړو، هغه موږ ښه ښایسته ویډیو موږ جوړه کړو، په هغه ویډیو کې څه انفارمیشن وي، په هغه کې د چا د پیدې څه وي. نو هم دغه ویډیو به بغیر د څه منت نه، بغیر د څه سماجت نه، بغیر د څه مقصد نه خلک ګوري، ځکه چې د هغو به پکې پیدا وي، د هغو به پکې څه ایجوکیشن وي، هغو ته به څه فایده وي، ځکه بیا ګوري. که موږ داسې خرابه ویډیو جوړه کړو، هغې له خراب تمنیل جوړ کړو، هغې ویډیو داسې وي چې هغه موږ په خپله کتل نه غواړو، نو هغه ویډیو به زموږ څوک وګوري؟ په هغه کې څه انفارمیشن نه وي، نو د هغې به داسې څه پیدا وي؟ بله دا چې تاسو به دا وایئ چې یاره مختلف چې کوم قابل ترین یوټیوبران دي، غټ غټ یوټیوبران دي، نو هغه موږ ته داسې مختلف شارټ کټ ټریکونه ښایي او دا یو یوټیوبر چې پکې راغلی نو دی موږ ته نه داسې شارټ کټ ښودلی شي او نه داسې شارټ کټ موږ ته ښایي، موږ ته لکه داسې قصې کوي چې هغه د میاشتو کلونو خبرې دي. نو ملګرو دا زه چې څه وایم نو دا د کامیابۍ خبرې دي او هغې چې دا څه وایي نو هغه صرف د ویوز اخیستو، د خپل چینل باندې ویوز او په خپل چینل باندې لایک سبسکرایبر وغیره د دغې لپاره لګیا وي. او زه ستاسو د پوهې لپاره لګیا یم چې تاسو پوه شئ او تاسو بیا راتلونکي له کامیاب یئ. که د هغو په خبرو باندې عمل وکئ نو بس هغه به تاسو څه وخت پورې وکئ، خو چې تاسو بیا وګورئ نو بیا به هم ناکام یئ. او چې زما په خبره عمل وکئ نو زه وایم چې انشاءالله چې تاسو به کامیاب ترین یئ، یعنې ورځ په ورځ به ستاسو کامیابي سیوا کیږي، ستاسو کامیابي به مضبوطیږي، تاسو به ښه کامیابېږئ او مخکې به روان یئ. نو ښه خبره دا ده چې کوشش وکئ چې کم ښایسته کنټینټ مخې له راوړئ، ښایسته یو بحث مباحثه مخې ته راوړئ، په یو ښایسته شي باندې خبرې وکئ، په یو ښکلي ویډیو جوړه کئ، د انفارمیشن ویډیو جوړه کئ، چاته د ښودنې ویډیو جوړه کئ، یو نوې داسې څه قسم مارکیټ ته راشي هغه ویډیو جوړه کئ. نو په هغې باندې به بیا تاسو ته ویوز هم راځي، ستاسو چینل به خلک سبسکرایب کوي هم او ستاسو واچ ټایم به هم پوره کیږي. او که داسې نه وي او موږ په شارټ کټو پسې لګیا یو نو په دې شارټ کټ باندې به زموږ هسې ټایم ضایع شي
اسې ټایم به مو هم ضایع شي او چینل به مو مونټایز نشي او بیا به مونږ خفه هم یو. نو د هغې نه ښه خبره دا ده چې زما په خبره عمل وکئ، زما په دې ویډیو باندې عمل وکئ او داسې مزید به زه تاسو سره نورې ویډیوګانې جوړومه. په هغې ویډیوګانو کې تاسو داسې مزید مخکې ځئ، عمل کوئ، نو انشاءالله چې بیا به تاسو چینل هم مونټایز کېږي او تاسو به کامیابېږئ هم. او د دې شارټ کټ دا کومې قصې مسلې چې دي په دې کې 95% که زه ووایم نو دا به ټول داسې خبرې وي چې دا به څه د پیدې نه وي. بس په دې به صرف د هغوی د پیدې وي چې د چا چینل وي او هغه کومه ویډیو کوي بس هغې ته ترې پیدا ده او موږ ته هېڅ قسمه پیدا نشته. نو دا کومه ویډیو چې ما جوړه کړه دا د نوي یوټیوبرانو دپاره ده او هغوی ته به ډېره ډېره پیدا وي. که تاسو دا ویډیو وکته او پوره مو وکته نو تاسو ته به ښه پوره پیدا میلاو شي. اوس راکئ ماله اجازت، د خدای په امان.